Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen, wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Grandusano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tarjume wa tafsir pa de mubarak akhbarawana ke. Zulu dukumina taas tahar kalewayu, streamashiwayu, staso da para duaguyu, khaliki kainat. رب ذل جلال زمون استاسو د کلام پاک سره د عقیدت او د محبت او د عمل رشتہ همیشه د پاره قائم او دائم فرمای دسنو نند ترجمه او تفسیر پروگرام د څنګه تاسو معلومه ده اخلو به آغاز د درود پاک شریف نه راځي درود شریف وایو په تر د کومینه په محبت عقیدت سره بیا برازو ترجمه آغاز بکو چې کوم آیتونو پوری مونږه ویلې ده اغینا وڑاندې کما آیاتونه دي څه تفسیر لري څه ترجمه لري اغه باندې آغاز کو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة دوستانو نن آغاز کو دا آياتونو مباركونا دا سورة آل عمران پر نمبر 4 آيات نمبر 190 یو سل نوی آیت نبا آغاز کو دا صورت آل عمران نا اور دیر آیاتونو کے دلچسپ دلچسپ خبری دی دا خدا بندی قدوس دا توحید دا دلائلو سرا سرا دا دعاگانو ذکر دے پکے اور ور سرا نور پرکشش خبری بکی گی انشاءاللہ تر پروگرام آخر پورے دا سمر آیاتونو مون سرا دا ویلو تا تفسیر بیانولو گنجائش وی پاگے باندے با خبر اترے کو دوستانو آیت نمبر 190 کے چونکہ کما خبر بیانے گی نو زمون پا تیر درس کے چکم تفصیل باندے کمی خبر یا تر بیان شوی بی دا آغی یو لڑے یو کڑا دا آو پا دے باندے خبر یا تر کو دوستانو پا دے آیات کریمہ کے خالق کائنات رب ذوالجلال ارشاد پاک دے چی دا اسمانو پا پیدائش کے او د زمکه په تخلیق او پیدا کېدو کې او د شپې او د ورځې په تلو راتلو کې د عقلمند خلکو د پاره او د عقل خاوندانو د پاره د قدرت نشانې پرتی دي گویا آیات کریمه مقصد او غرض دا دی چې کچره څوک د خدای پاک ذات تسلیمیدو د پاره څوک دلایل غواړي چې خدای پاک یو دی خدای پاک خالق دے مالک دے عبادت لائق دے کچرے دغه ټولو خبرو جوابات سو غواړي چې مالا سوک د دې خبرې جواب راکی او د دې خبرې مالا سوک دلیل راکی چې ما ته سوک خالق او مالک وجود ثابت کی چې خدای پاک شتا او اسنګ شتا په دې حیثیت شتا په دې شان شتا چې الله پاک یو دے د قدرتونو مالک دے د قدرتونو خالق دے کچرے څوک د دغه ټولو خبرو د دلایلو څوک پرانسته غواړي او دغه دلایلو څوک جایزه کول غواړي خالق کائنات رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې د اسمانونو په پیدایش کې د ځمکه په تخلیق کې د شپې او د ورځې په بدلیدو کې او د شپې په راتلو کې د ورځې په تلو کې د شپې په تلو کې د ورځې په راتلو کې په دې کې د عقلمندو خلکو د پاره د قدرت نشانی پرتی دی اصل بداوه مزه د ستاسو د پوهه د پاره او هر کله د یو خبر زه ارس کول غواړم چې وړو کې نه وړو کې سی ستاسو دوستان واخلې د اغه ایجاد د پاره موجد ضروری وی اغه ایجاد د پاره د یو سیز وجود لور کولو د پاره چې یو سیز په منزله د عدم کې وی یعنی یو سیز په منزل په دې حال کې وی چې نشت وی یو نشت لا شتور کول چې وی یو هغه سیز چې هغه وجود نه لري هغه له یو وجود صورت ورکه هغه موجودګي په صورت کې ښکارا کول غواړي
لازم خبره ده چې ادم نو وجود تا او دارنګ د یوسیز په وجود پراتلو کې د یوسیز لا په شکل ورکولو کې د یو موجد ضرورت وي د یو پیدا کون کې یو جوړون کې ضرورت وي هغه وړو کې نه وړو کې سیس تاسو ولې نه مطلب کې واخلې او هغه دا یو پیاله به واخلو مونږ به دا زول یو بل طرف ته تاسو ز چرته ناسم ز پېښور کې زما خبرې سو کوري زما خبرې اوري اسلامی تقریبا تمام ممالکو کې او چې څومره غیر مغربي ممالک دی پاغه کې په یوټیوب کې تاسو یوټیوب سرچ کئ او تاسو ګورئ نو هغه کې به ویوز لیکل شوی وي چې لایف و سوک روان دی په ټوله دنیا کې کتل کېږي تاسو ته به اندازه ولګولی شي ګوره مقصد مدا چې د دغه پروګرام ناز چرته يم او تاسو اورې س تاسو وینې س د دغه د پاره د دغه ماته مخامخ چې کومې کیمرې لګېدلې دي او د دې د پاره چې ماته کوم مایک لګېدلې دي د دې چې کوم دلته کوم مشينګيري لګېدلې ده د دلته پروډوسر ناشته دلته چې کوم آلات لګېدلې دي او دا غي بیا تعلق جوړ شي د سیټلایټ سره او سیټلایټ تعلق جوړ شي د کی د کیبل چې کوم وی د مرکز وی د غي سره او بیا د غي د ستاسو د ټي وی یانو سره جوړ شي یا د موبایل نو سره جوړ شي اسی سمرا لوی پروسس دی د زینا غیزه تا ایم سی آر او پی سی آر ته ایم سی آر او پی سی آر نه سیټلایټ ته واغې نه بعد کیبل والو ته کیبل نه بیا ستاسو ټي وی تا په دغه سمرا یو لوی پروسس د سیټلایټ په چا خبره د پښتنو خبره چې سیټلایټ په اسمانونو کې دی په دومره سکندونو کې زه ستاسو زما د چکمې خبرې دي زما د شونډو د حرکت سره تاسو ته دا خبره ملاویږي په یو سکند کې په څومره په کروڑونو کروڑونو کیلومتر لرې زما आवाज رسیږي د دې د پاره د دغې ټولو سیزونو د پاره یو موجد شته کیمرې د پاره ځان له کیمرا ځان له چا ایجاد کړی دا ایم سی آر کې 200 سیزونه لګېدلې پی سی آر کې 200 سیزونه لګېدلې سیټلایټ دا ټول سیزونو د پاره دغه ټولو د پاره به خامخا څوک وجود به د موجد به موجود وي او کچره یو کس تاسو ته وایي چې دا مفتی صاحب چې دلته ناست او تاسو دا پروګرام راځي دا په خپل باندې دا هر څه پیدا شوی دی دا هر څه په خپل باندې راغلی دی نو موږ ورته ساده الفاظ کې وایو چې په دې ځای کې دا فرق دی پښتانه اشاره کوي په دې ځای کې دا فرق دی ولې څنګه چل دی اسی راځي د ټولې دنیا ته دا پروګرام خوريږي د ټولې دنیا اسی ویني بغیر د سن نشي نه پروډوسر پکښتا او کیمرام په خپل راغلا او ریکارډینګ هم په خپل روان دي کیږي او سیټلایټ هم په خپل ځي او دا سيزونم په خپل باندې وجود تر راغلي دي څوک در سره مني نه مني کچري یو وړو کې پروګرام تاسو ته رسېدو د پاره د 500 د شپېتو سیزونو ضرورت دی د آلاتو او بیا د 500 شپېتو سیزونو په نور ځایونو کې بیا په نورو ځایونو کې چې وښ مارل شي د 300 سیزونو په بدولت باندې آلاتو باندې تاسو سکرین ته ناسي دالی دل کوي د غټولو آلاتو د پاره څوک موجد شته او که چېرې څوک موجد نه مني وژنه د ارث په خپل باندې کیږي نو موږ ورته وی چې را تا په اکرو کې فرق دی په دماغو کې فرق دی ولې ځکه چې دا سیزونه عقل تسلیمای نه چې دا هر څه خپل وجود تراشي دوستانو دغه ټول تفصیل زما مقصد دا چې رب عز وجلال فرمایي چې په دغه زمکو په پیدایش کې او د اسمانونو په دغه تخلیق کې د شپو او د ورځو په دغه گردش کې د الله تبارک وتعالى د توحید دلایل د رب عز وجلال د وجود دلایل په دې کې موجود دي نو کچره تاسو په دې نتیجه باندې رسیدلی وای چې دا هر څه د بغیر د موجد نه ایجاد کون کې نه کیږي نو هم دا شان دی د خواړه واړه سیزونه دي کیمرا او دا ټول والا سیزونه دي چې کم استعمال دي دا ډیر واړه واړه دي کچره او کتل شي زمکه چې سر او اخر نه دی معلوم اسمانونه چې چالي دلی نه دي او اسمانونه دي او به کنار اسمانونه دي چې داغي کنارو اندازم چا د پتن لګي نو آیا کچره د غوړو کوډو کې سيزونو د پاره یو موجد ضروری وي یو ایجاد کون کې ضروری وي نو آیا دغه کل زمکه د پاره دغه کل اسمانونو د پاره وجود د پاره دغه نور راخیږي په خپل میدا مقدار باندې راضی سمت باندې کوزيږي دلته ورس شي او بیا چې کوز شي بیاش پشي او بیا ورس شي بیاش پشي
دا یو سیکنڈ برابر فرق ناراضی نہ پورس کے چوبیس گھنٹی دی چرتا پیو پدا سونا کالا کے چرتا ورس کے پچیس گھنٹے راغلی دی زیادہ شوی چرتا یا چوبیس تیئیس گھنٹے چرتا راغلی چرتا کمی شوی دی ندی کمی شوی چرتا اوڑی او د یخنے او د جمی چرتا پا گردش کے فرق راغلے داغی پورزو پا منٹونو سی گنڈونو کے چرتا فرق راغلے چیو گرمے کے یو قسم گھنٹی بھی پا بلگ کے بل قسم گھنٹی بھی آغا سی گنڈونو چی شپیتا سی گنڈونو دی پا یو منٹ کے شپیتا منٹونو دی پا یو گھنٹا کے پا یو سی گنڈ کے چرتا فرق راغلے ندے راغلے ذکر رب ذوالجلال فرمائی دا غشپی پا اوڑی دو کے دا ورس پا راتلو کے د شپې پتلو کې د ورس پتلو کې د شپې پراتلو کې په دې کې د عقل خاوندانو د پاره د قدرت نشانه موجود دي کچری څوک وګوري وګوري په دې نتیجه باندې رسیدې شي چې دغه وړوکی نظام د پاره چې بندگانو په ظاهر روان کړي دي وړوکی نظام د پاره بغیر د چلون کې نه څوک دا نظام نشي چلولې نو بیا د کل کائناتو نظام څوک چلولې شي قلم نشي چلولې ضرور به ضرور تب دا خبر تسلیمی عقل مند انسان بدا خبر تسلیمی چې وړوکی نظام چلے دو د پاره د انسان ضرورت دی د غټ نظام د پاره د یو هسته ضرور ضرورت شته دی چې دا ټول هستی او د ټول نظام روان دی د پاره څوک یو هستی شته دی دغه هوا د پاره دغه هوا چې د مختلفو گیسونو مکسچر دی چې اکسیجن دی کاربن ډای اکسایډ دی سا اخلو سا او باسو دغه ټول کل نظام د پاره خو بخامخه څوک وی چې په دغه ځمکه کې مونږ دانه واچو دغه دانه نه څه سیزونه راوځي میواجات راوځي غلې راوځي دارنګ سبزیان راوځي رنگونه مختلف خوندونه مختلف یو وزمکه ده او یو قسم اوبه دي او چې راوځي خوند بدل اوبه یو قسم دي زمکه یو قسم ده د هر یو میوې ذائقه بدله رنگ بدل سایز بدل اډوکی انداز بدل پوټکی انداز بدل دارنګه د هغه فواید او د فواید بدل بدل دا سوک دی دا سوک شتا همدغه رب العالمین وای همدغه ته خالق او مالک وای الحمدلله ثم الحمدلله همدغه خالق زمونږ معبود دی دا خالق زمونږ رب دی دا خالق زمونږ هغه خالق دی چې هغه ته الله ویلې شي مونږ د هغه بندگان یو مونږ د هغه په ذات د هغه په صفاتو باندې ایمان دی د هغه هستی د هغه ذات دی چې دغه تمام کې تمام سیزونه مونږ له سیګنل راکوي چې خالق او مالک شته خالق او مالک شته د وړوکی سیز د ایجاد کوونکي نه بغیر وجود نه ملاویږي کل کائنات ته بغیر د ایجاد کوونکي نه به څنګه وجود ملاو شي دوستانو ځکه په دې آیات کې رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې څوک د عقل خاوندان دي هغه ته به دا سیزونه اندازه لګي چې دغه ټولو سیزونه به ورته دا نظارې ملاویږي چې خالق هم شته مالک هم شته او الحمدلله زه هر کله دا اشاره عرض کول غواړم چې مونږه اربونه کربونه زل شکر وباسو په دې خبره باندې چ الحمدلله مونږ خپل الله چې دا مونږ خپل رب ګڼو ځکه ما په هغه دعا کې درود شریف نه بعد دا دعا مو ویلا چې رضیت بالله ربا زه راضی یم په دې باندې چې الله پاک زما رب دی وبالاسلام دینا او زه راضی یم په دې باندې چې دین زما اسلام دی و بمحمد صلی الله علیه و علی آله وسلم نبیا او په دې باندې زه راضی یم چې محمد صلی الله علیه و علی آله وسلم زما نبی او رسول دی په دې باندې رضامندگی مونږ شکر وستل اربونه کربونه شکر وستل پکار دی چې هغه خالق او مالک مونږ ته چې کوم د هغه باندې ایمان دی مونږ ته نسل در نسل د پلار او د پلار نه مونږ ته ملاو دی او چې ته مونږ ستړي پسې نه د کړې نو دستانو دې د وجنا رب ذوالجلال خالق کائنات ارشاد فرمایي ډیر پور کشش آیت کریمه دی او بیا رب ذوالجلال فرمایي راځي د آیات کریمه ترجمه کو بیا مخکې آیات ترجمه و تفسیر طرف تبزو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان فی خلق السماوات بشکا په پیدائش او په پیدا وخت د اسمانونو والارض او زمکه کې والاختلاف اللیل او په اختلاف د یعنی په بدلیدو را بدلیدو د شپې و نهار او د ورځې په دې ازمکه او اسمانونو په شپې او په ورځو کې
سشے پروتے لآیاتن پہ دے کے نشانے پرتی دی دا قدرت لے اولی الباب دا اقل خاوندانو دا پارا. اقل خاوندان سوک دی قرآن کریم کے آیات کے خپلہ بیان شوی دمی طرف تا زو دمینا بعد دوبار رازو مزید وضاحت دستاسو پہ جناب کے اڑان دیکھو. سنو یزلی بیا هر کلی او ستړي مشو او رب ذل جلال خالق کائنات د آیات کریمه مختصر غوندې وضاحت مونږ وړاندې دی کو په آیات کریمه اختتام په دی الفاظو باندې او شو چې اسمانونو د ځمکې په پیدایش کې او د شپې او د ورځو په بدلون کې د عقل مند خلکو د پاره نشانه پرتی دی. اوس عقل مند څوک دی؟ د هر چا د عقل مندې یو خپل معیار دی. اس قرآن کریم کے دا عقل مند خلق و معیار سے ذکر دے. قرآن کریم عقل مند چا توائی؟ قرآن کریم دے آیات کریمہ پا دغی 191 نمبر آیات کے رب ذوالجلال دزمک پسر باندے عقل مند خلق و نشاندہی کی او معیار دا عقل مند دے اللہ پاک بیانائی چا عقل مند سوک کی دیشی. سوک با عقل مند دا چا پا معیار با داوی چا پی ایش ڈی کڑی بھی, سوک با عقل مند داوی چا یو سیزی جات کڑی بھی, څوک با عقل مند داوی چې خی جرګی کوي, څوک با عقل مند داوی. غرض دا چې هر چا د عقل مندی یو خپل پیمانه او معیار دی. قرآن کریم عقل مند خلق چاته وای؟ قرآن کریم عقل مند خلق هغه خلق ته وای چې کم کسان په ولاړ او په ناستا او په ملاستا درې حالت دی. انسان یو ولاړ وی, ولاړ نه وی ناست وی, او چې ناست نه وی نو ملاست وی. دغه درې حالت دی انسان. د درې حالتونو نه بغیر څه کېدی نشي. رب ذوالجلال فرمائی چھ عقل مند اہا خلق دی چھ سوک ولاڑی پا ولاڑا ما یادی, او کہ سوک ناستی بیا پا ناستم ما یادی, او کہ چھ کل سملی نو بیا پا ملاستم ما یادی. گویا چھ سوک پا ہر حال کے زما یاد کئی. رب ذوالجلال فرمائی دا عقل مند دی. او تاس بوائی دی کہ عقل مند دے سا خبر دا عقل مندی پا کیوں دے زیکے دا چھ ہا غزات یادی پا ہر حال کے چ کم ذات دا کل کائنات پیدا کړی دی. دا هغه ذات سره او دا هغه هسته سره د یاد رشتہ جوړ کړی دا چې کم هسته دا کل کائنات له وجود شکل ور کړی دی, او دا انسان له پخپل باندې هزارها نعمتونه ور کړی دی. دا هغه خالق یاد کوي چې ولاړی مغه یادې, چې ناستی مغه یادې, او چې ملاستی مغه هستی یادې. رب ذوالجلال فرمایي دا عقل مند خلق دی چې څوک زما په یاد کې مصروف دی. او نن سبا کچر او کتل شي مخکې نور سیزونم شته دی خو هغې باندې لږ وضاحت کوم. درې قسمه سیزونه په دې آیات کې ذکر دي چې عقل مند څوک دی. یو پکې دای چې په ولاړه او په ناسته او په ملاسته څوک ما یادی دا عقل مند دی. او نن سبا معاشرې عکاسی به لږ وکړو چې چا سره په لاس کې تسبیح وي, چا سره په لاس کې تسبیح وي, څوک تسبیح لیلی او جومات کې ناستی, نو هغې ته مونږ عقل مند نه وایو, هغې ته مونږ ساده ګل وایو. چې دا ساده ګل دی, بس بل کار نشته. تسبیح په لاس کې دی, الله الله یا کوي, د دنه غریب نه څوک څه شي تمه کوي. او دا په څه کې دی؟ هغه چې کوم لهجه زموږ د معاشرې ده دا په څه کې دی؟ دا خو بس جومات کې ناست وي, پنځه وخته جمع کوي. د دنیا د یو سر او د بل سر نه نه دی خبر, د دنیا په امورو باندې نه دی خبر. او دا غریب په څه کې دی؟ او دا داسې دا چې کوم مونږ کومه لهجه استعمالوو د الفاظو انتخاب مونږ حد درجه د داسې کس په حق کې بیکار وي. او حالان کې او مونږ به ځان د څه وایو چې کله زمونږ خوراک مغربي د مغرب خلکو مطابق هم خوراک, یعنی په ولاړه چې چېرته لاړ شي او په روټۍ خورې په شادی حال کې او چې په میز باندې کینی, نو دی او ځان له حیثیت دی چې درستخان باندې کینی. اسې تاسو چېرته په ژوند کې شادی حال کې به درستخان باندې روټۍ لیدلې ده؟ نه. ځکه چې درستخان باندې دا د ساده خلکو تصور ده, ساده خلکو خوراک وي, ساده خلکو مزاج والا درستخان باندې. هغې نه لږ ماډرن چې څوک لږ ښه عقل مند وي, هغه دا دی چې هغه په میز باندې خوري. او د هغې نه زیات چې کم ایڈوانس خلک هغه وي چې په ډیرو شادی حالونو کې مونږ هم تګ نصیب شوی دی او په ولاړه باندې خوراک وي, د ناستې ځینې ګرځې را ګرځې چېرته کینو,
تب بس پینو جامو کے تلے کرسے پس بگرزی یا با آغا چوکیدار نا کرسے را واخلو چا سوکا ولادو جی جی دا کرسے مرسے کا ماتا ملاو شی نو پا دیر ایڈوانس خلق آغا دی چی سو پا ولادا باندے خوراک کئی او کرسے نے استعمالی میز نے استعمالی پا ولادا باندے بلا گیا بے پا یو لاس کی پلیٹ ہو بل لاس کی خوراک ہو بیا با آغا کیک دے پا خیرن لاس باندے بیا با پیپسی با پکس کے دی تا مونگا لکا دیر زیاد ایڈوانس دا اکل مند خلق دا دی دا مونگ او معاشرے دا مزاج و دا میار مطابق دا اکل مند خلق دی او آغا کسان چی سوک پا گوڑو باندے ورطا کی نی یا پر لطے ورطا ہوئی او آغاز دا بسم اللہ نو کی او لاس ورطا دا اول نوی انزلے وی او خمزدار ورطا کی نی زستخان خوڑے دلے وی نو مونگ آغی کسانو تا سادہ گل وایو یا سادہ مزاج وی جی مرد دا دغه ورځو د شپو دغه حالاتو نه د جدید دور نه څه خبر دی دا هغه سوچ او فکر دی چې څوک به عقل دی قران کریم عقل مند دغه خلق او توای چې چا په لاس کې څوک په ولاړه څوک په ناستا څوک په ملاستا باندې د خپل خالق او د مالک یاد کوي هغه خلق عقل مند دی او نن سبا معاشره کې عمده خلق به عقل او ساده ګل ګڼل کېږي چې دا دنیا په امور باندې نه دی خبر حالانکہ کا دنیا پہ امور و باندھ نوی خبر دستہ دا سوچ مطابق کم از کم دخدے پاک پہ جناب کے دادا عقل مند و خلق و پلسٹ کے شمار دے تب عقل ہے دخدے پاک پہ جناب کے سوک بدرتا عقل مند ضرور وائی سوک خلق بستہ چاپ علمی معیار کے بتا عقل مند ضرور وے سوک بدرتا عقل مند نسبت کئی خود خدے پاک چکم لسٹ دے چکم ٹول دا ہر چا دا لسٹ نا معتبر لسٹ دے پاغی لسٹ کے منگا بے عقل ہے عقل مند هغه څوک دی چې مونږ ورته بے عقل وایو د خدای پاک لیست معتبر دی د بندگانو لیست معتبر نه دی عقل مند هغه دی چې څوک په ولاړه او په ناسته او په ملاسته باندې د خپل خالق او د مالک یاد کوي ځکه مالا په دې خبرو مینس کې یو خبر را یاد شوه زمونږ استاسو امام ابو حنیفه امام الائمه کاشف الغمه سراج الامه امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه اغی یو استاد تیر شوی امام حماد رحمه الله تعالی ډیر د پای عالم چې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ استاد دی نو بیا اندازه انسان لګول شي هغه متعلق فرمایي چې امام حماد سے بچ کلا چا سره خبرې کولې چې څه خرید و فروخت به کولو څه لین دین به کولو بازار کې سبزی دال چنې غوړی مړی به اغستل هم چې چا سره به گفتگو خبرې کولې چې دا په سو دی او دا په سو دی دا په دې راکه او دا په دې راکه دا کیلو واچو دا دوه کیلو واچو مثلا یا چرته چا سره به ودرېدو کور کې خیر دی مور پلار خدي بچي وغیرہ چا پوښتنه به کولې یا چرته به جرګه وه دا فیصله داسې دا فیصله داسې گویا د ژوند په هر یو مقام کې چې چرته به د دنیاوي خبرې کولې علما لیکي چې امام حماد رحمت اللہ علیہ په خبرو خبرو کې به د الله پاک ذکرم کولو دا پسودی بیا به الله یاد کو او جی دا دو کیلو اچو دا دری کیلو اچو بیا به الله ذکرو کو جی دا خبر داسې دا خبر داسې مور پلار سنگ دی خدي الله پاک ذکر به کو بیا به بچی دی خدي بیا به الله پاک گویا دا غو دنیاوی کلام هم دا الله پاک دا یاد نه خالی نو دغه خلق ته عقل مند خلق وای چې څوک په هر حال کې د خدای پاک یاد کوي او ما مخکې یو حدیث مبارک بیان کړی د پروګرام په آغاز کې تیره هفته کې صحابي رسول رالو عرض کوي یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ستاسو دینی تعلیمات خو مونږ ته ډیر پرېښودل او حقیقت د لوی دین دی دینی تعلیمات مو ډیر زیات پرېښودل یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا ټولو باندې خو عمل لا ګران دی نو یا رسول اللہ تاسو ما ته یو داسې عمل وخایې چې دغه ټولو سیزونو ثوابونه ما ته په یو عمل کې ملاو شي حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورته فرمایل چې بالکل درست ده شرائع او احکام د اسلام ډیر زیات دي او په ټولو باندې چې انسان سحر نه واخله ماخامه پورې عمل کوي هغه ټولو باندې یو ورځ کې عمل نشي کولای چې صرف عبادت او تزان خالی کې په ټولو روایتو په ټولو احادیثو په سنتو باندې عمل نه کیږي نبی پاک ورته فرمایي چې کچ در ټولو سیزونو اجر ثواب په یو عبادت باندې حاصلول غواړي هغه دا چې دستا ژبه د الله په یاد کې مصروف وي دستا ژبه د الله په یاد کې لنده وي بس په دغه الله په پاک په یاد کې دستا د ټولو عبادت او اجر ثواب تا ته په
خدای پاک په ذکر او په یاد کې ملاوي دی شي. نو غرض مداد دی چې عقلمند خلق هغه دی چې څوک د خدای پاک یاد کوي، د خپل رب ذوالجلال یاد کوي. او تاسو یقینو کې د خدای پاک په یاد کې چې کوم لطف پروت دی، کوم مزه پکې پرته ده، کوم اطمینان پکې پروت دی، کم انسان په کم وخت کې د الله پاک یاد کی په توجه باندې او د انسان د غمونو د سر نه څنګه اوچتیږي او دا ټول غمونه د انسان په شا باندې څنګه پاتې کیږي او په یو سویه باندې چې څوک د خدای پاک یاد کی هغه وخت کې چې کم لطف کم مزه پرته ده په دنیا په یو سیس کې نه ده پرته، چې کم مزه کم لطف د خدای پاک په یاد کې پروت دی. او څوک بیا هغه یاد کې انسان ته د خدای پاک د یاد او د ذکر مزه ملاو شي، هغه بیا په ولاړه او په ناست او په ملاسته باندې د خدای پاک یاد کوي تر دې پورې چې حدیث پاک کې هم راځي او داسې صاحبان د ذکر هم شته دی چې هغوی چې کله خوب نه را بیدار شي هم هغه یو دوه درې سیکنډه دپاره سترګې راوغړېږي، هغه هم یو غنیمت ګڼي ځان دپاره. په هغې وخت کې هم چې د دوه درې سیکنډ سترګې را بیدارې شي هغې وخت کې هم الله الله یاد کوي. دا اصحاب د ذکر دي، صاحبان د ذکر دي، او صاحبان د ذکر چې کوم تیر شوي خلک دي او هغې یو فهرست راکولاو کړي چې کمو کمو خلکو د خدای پاک په یاد کې خپل ژوندونه تیر کړي دي، انسان دغه کوپړې اختتام ته ورسیږي د هغې د چې کوم د خدای پاک په یاد کې ذکرونه او فکرونه او وختونه تیر کړي. غرض مدا دوستانو چې عقلمند خلک رب ذوالجلال فرمایي چې هغه دي سوچ زما ولاړه په ناسته او په ملاسته باندې زما یاد کې. ډېرې خبرې مزه کوي چې په همدې آیات کې زه مخکې چند مثالونه تاسو له ذکر کوم چې د خلکو د خدای پاک یاد تر کم حده پورې کړي، صحیح کړي، سنی نه کړي، هغه ډېر مثالونه دي او ډېر وضاحتونه پکې پراته دي. چېرته انشاءالله په بله موقع باندې به تفسیر کې مونږ بیانو. دویم نمبر سیز دوستانو هغه دا دی چې عقلمند خلک خدای پاک هغې خلکو ته فرمایي چې ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، چې د خدای پاک په دغې مخلوقاتو کې سوچ او فکر کوي، غور پکې کوي، فکر پکې کوي. یاد ساتئ دوستانو، یو د خدای پاک په ذات کې فکر دی او یو خدای پاک په صفاتو کې او د خدای پاک په مخلوقاتو کې غور و فکر دی. د خدای پاک په ذات کې غور و فکر نه منع شوې ده، چې د خدای پاک په ذات کې به فکر نه کوي چې دا خدای پاک به څنګه وي، خدای پاک خو نور دی، خدا به څنګه وي، دا خدای پاک چې هر چرته دی دا څنګه هر چرته دی، دا خدای پاک چې آسمانونه بره دی دا څنګه بره دی، دا غور و فکر دا منع دی. د خدای پاک په ذات کې غور و فکر علماو منع لیکلې ده. مونږ به دا ایمان ساتو چې الله پاک په خپل علم او قدرت باندې هر چرته موجود دی او خپل شان مطابق په عرش باندې جلوه افروز دی. اوس مزید پسې خبرې تیتول، مزید پسې خبرې کول د دینه منع شوې ده. مزید غور و فکر په ذات باری تعالی کې دا منع دی. او کتونکو کې داسې خلک شته چې زه ځکه وایم چې شته چې ډېر کسانو ما سره رابطه وشي نو هغوی سه داسې قسمه سوالات کې نو زه ورته هم دا عرض کول غواړم چې د خدای پاک په ذات کې غور و فکر نه دی کول پکار. ہاں الله پاک په مخلوقاتو کې غور و فکر، چې دا وګوره اسمان بستنې ولاړ دی، ځمکه نه دومره کلکه چې بنیادونه نشووالی، نه دومره پسته او نرمه ده چې ګرځېدی په نشو، دا درمیانه څنګه ده چې کارم په برابر دی او ډوبیږو پکې نه، ګرځېدل هم پکې آسان دي. دارنګې دا غرونه څومره لوی لوی غرونه دي، د هغې تخلیق څنګه شوی، غرونه جواهراتو نه ډک ده، دریابونه، ځمکه 29% 71% اوبه په ځمکه باندې، د هغې څه طریقې کار دی. دغه شان دی دا داسې مخلوقاتو کې، باران دی، باران روان دی، وریځو کې اوبه دي، وریځې ډکې دي، ډکې دي، ډکې دي، چرتم باران نه وریږي په دغه ټولو علاقه باندې، پیښور باندې تیر شي تیر شي تیر شي تیر شي، مردان کې وریږي. دا څوک دی چې دا اوبې ودرولې دي؟ دا څوک دی چې دا اوبې ودرولې دي چې بیا راوریږي؟ دا څوک دی چې ساس کې راوری غلبیل ورته چا نیولې، چڼ ورته چا نیولې چې دا ساس کې دي؟ دا وریځې راځي د کم ځای نه، ډکیږي د کم ځای نه. دا هغه سیزونه چې دا په مخلوقاتو کې غور و فکر دی. او رب ذوالجلال فرمایي سوچ مخلوقاتو کې غور و فکر کوي او نتیجتاً دی الله پاک ذات ته رسیږي.
نتیجتن دے دا اللہ پاک معرفت حاصل اول غواڑی یاد ساتے دا عظیم تر عبادات و نا عظیم عبادت تے او دا سی خلقو دا جسو غور و فکر کئی نو پدی تا رب ذوالجلال عقل مند خلق ویلی دی پدی کے سائنسدانان ہم شامل دی پاغی باندیم لگی خبر طریقے اوچے سائنسدانان پدی آیات کے سنگ پدی آیات پا زمرہ کے عقل مند ثابتی گی دمی طرف تزو واپس بیارا دو چر تا مزے مونگ سروس سنی اصل بیا ہر کلی او ستریم شوی چونکہ زمونگا آیات کریمہ ما پروگرام آغاز کیو چې دا ټول آیاتونه ډیر زیات دلچسپ خبرې دی پکې نو سه خبر دلچسپ شي او سمانه خبرې لګي او دې شان دي شي او خپل مقصد زما عمداوی چې الله پاک د کلام پاک په دغه رنگینه کې زړه خوشاله کو خبرې تری وشي خو بہرحال دوستانو الله پاک ارشاد فرمایي چې زمکه او اسمانونو په پیدایش او په ورځو شپه کې څوک هم غور و فکر کئی آغا عقل مند خلق دی اور دا دین دا قدرت دا قدیر ذات دلائل ملاوی گی نو بیا اللہ پا فرمائی عقل مند سوک دی نو چھ سو ولاڑا ناس تملاس ذکر کئی دویم نمبر اللہ پا فرمائی چھ سوک ازمک و اسمانو کے غور و فکر کئی نو دا عقل مند خلق دی دوستانو یا ساتے علماء چھ کم دی دا دیلان دی لکلی چھ کم کسان سائنسدانان دی و هغه په دغه دنیاوی چې کوم دنیا دا په دې ساينس اینڈ ټیکنالوژي کوم حد پورې ترقی کړې ده او سس پورې دې حد پورې ترقی لکه وخت ما عرض کو زناس چرته يم خبرې کمزې کې اورې زناس چرته يم او تاسو زما تصویر چرته ګورې دا هغه ساينس اینڈ ټیکنالوژي برکات دي او دغه سیزونه دی چې سائنسدانان په دغه مخلوقات خدا کې په مخلوقاتو کې زمکه اسمانو کې غور او فکر کوي تر کم کم ځای پورې ورسېدل هغه ما نبزیات تاسو ته معلوم وي چې کم کم حد پورې کم کم ایجادات شول کیمرې د مار د سترګې نه ایجاد کا چې کم هغه جوړه مارو نه وي او هغه مار چې یو مړ کې او شل کاله بعد هغه بل جوړه چې کم کس وی مار هغه تا اووینی نو شل کاله بعد هم د هغه په سترګو کې دستا تصویر نقش وي د هغې مار نه کیمره ایجاد شوه چا ایجاد کړه سائنسدانانو ایجاد کړه او مار څه شی دی دا مخلوق خدا دی په مخلوق خدا کې د غور او فکر نه بعد کیمره ایجاد شوه دارنګې دنیا ایجادات موږ به هغې طرف ته نه ځو خو لیکن ما ترجمه کې مخکې وړاندې یو خبره وکړه چې غور او فکر کول پکې پکار دی خو په داسې شان سره چې نتیجتن د هغې غور او فکر نتیجه دا وي چې ته خپل خالق او مالک تسلیم کړو هغې ته ورسېږي بیا به ته اول الالباب نه وي عقل مند به وي چې کوم سائنسدانان مسلمانان دي او هغوی غور او فکر وکړو او چرته چرته ورسېدل نو هغوی عقل مندی حسابېږي خو که چېرې اوس کوم غیر مسلم سائنسدانان دي انسانان به ورته عقل مند وایي موږ به هم ورته عقل مند وایو ځکه چې عقل کارونه یې کړي مخلوق خدا کې غور او فکر نه بعد کم کم سیزونه ایجاد کړي دي اندازه تاسو ته په اسانه باندې لګېدای شي خو لیکن د موږ به هم ورته عقل مند وایو انسانان هم ورته عقل مند وایي پوه هم ورته وایي تعلیمونه یې کړي د عقل څه حصے حصے هغوی په کار باندې راوستې دي خو پاتې شو د خدای پاک په جناب کې دا سائنسدانان چې کوم غیر مسلم دي مخلوق خدا کې دوی کم سرچونه کړي دي ریسرچ کړي پکې او کم کم ځینو ته رسېدلې دي خدای پاک په رجسٹر کې دا اوس هم بے عقل دي ولې ځکه چې مخلوق خدا کې غور او فکر دا غي نتیجه خدای پاک فرمایي چې نتیجې ته رسېدل پکار دي او هغه نتیجه د مخلوق خدا کې د غور او فکر دا ده چې دغې مخلوقاتو کې غور او فکر نه بعد مخلوق په نسبت باندې ته خالق تسلیم کې ته خالق ته ورسېږې ته خالق او مالک اومنې چې دی د کائناتو څو خالق او مالک شته هغې نه بعد دستا په دغې کائناتو کې غور او فکر نه بعد دستا رسېدل په حقیقت کې ته عظیم عقل مند انسان ګڼل کېږي اسې ما یو کالم پڑاولو نن نا یو تقریبا درې سلور کال وړاندې وړاندې نو هغې کې غالبا چې د روس د یو
د روس یا د مغربي ممالک کیو ملک غالبا چې کم یو ملک خو د اغه یو سائنس دانو اغه په اغه باندې تحقیق کولو په فرعون باندې فرعون باندې تحقیق کولو چې د فرعون دا څنګه د اغه ډډ باډي پرته د اغه لاش پروت مصر کې دی څنګه طریقې کار دی اغي لاړلو داغي چې کم کیمیکلز وي په بدن باندې چول وی یا سر داغي ضرورت پیښ شونه دی لاړو آلتا او اغینه بعد داغي ریسرچ وکړو اغینه بعد راغلو قران کریم ته قران کریم ته کیناستو چې آیا واقعي دا فرعون هغه دی چې کوم قران کریم کې ذکر دی او بیا موسی علی السلام حواله قران کریم ورکړی دا د مصر حواله قران کریم ورکړی دا چې کله هغه تحقیق شروع کو قران تحقیق او دارنګي د اغي د هیستوري شروع کا نو دته دا قران کریم دا پیغام ورکو چې دا په سمندر کې بحر کلزم کې د 70,000 کسانو سره هلاک شوې دي اغه نور ټول مردارو الله پاک دا بچ کو د عبرت لپاره نو چې دا اغي ممی دا اغي کم باډي ډډ باډي وکتا نو دا اغه په بدن کې نمکینی موجوده وا گویا د چکم دن اوبوی د سمندر والا اغه نمکینی اوبوی نو داغه په بدن کې نمکینی موجوده وا اغه ته د اندازه ولګی د سائنس دان ته چې قران فرمایي چې دا په سمندر کې مرده او داغه د بدن نه هم چې کم ریسرچ او شو او اغه کم تفتیش او تحقیق کو اغه نه دا معلومه شو د بدن کې چې کم د مالګې خوندې نمکینی ده د اوبو د سمندر والا اغه په بدن کې موجود ده اغه چې کله د قران سره د اغه ډډ باډي ریسرچ وکاتو اغه نه بعد اغه کلمه ویل او مسلمان شو او دای وی چې قران چې سویل دي د فرعون په باره کې اغه رښتیا ویل دي نو چې قران دا خبره رښتیا کړی ده او د موسی علی السلام د تاریخ الته چې کم تاریخ پروت تاریخ باندې وګرځیدو نو دی نه دا معلومه کې چې قران چې دی باره کې سویلی حق ویلی رشتیای ویلی او چې دای رشتیای ویلی نو قران به نور هم خبری رشتیا کړی لہذا کلمه یو له مسلمان شو داغه چې کم مخلوق دا خو یو جنرال ما مثال ارز کو خچ کچر داس یو انسان په دغه مخلوقاتو کې غور او فکر وکي نتیجتن د خالق او مالک ته ورسیږي د خالق او مالک تسلیم کی رب ذوالجلال داس خلق ته عقل مند خلق وای داس خلق ته رب ذوالجلال د د عقل والا او د عقل مندو نسبت کې یو بل مثال ارز کول غواړم اگر چې وخت بیا موږ سره مختصری خو د آیات وزه پوره کما نور مزید دلچسپ خبرې موجود دي مخکې آیاتونو کې هم بیا په بل پروګرام کې بیانو خو زما یو بل کالم هم پڑاولو دا تقریبا شپږو میاشتو اتو میاشتو مخکې خبره زه ارز کول غواړم په هغې کالم کې دا لیکل شوی وو چې په امریکن یونیورسټي او امریکا کې اغه یونیورسټي کې صدا سي مامله را پیښ شو چې دو ماشومان په یو ځای باندې پیدا شول یو د یو مور نه بل د مر مور نه یو الکو او بل جینې وا یو الکو بل جینې وا خو لیکن اغه نرسانو دومره په منډه باندې الکو جینې اغه ماشومان چې کله پیدا شي اکسیجن ته وړي وغیرہ نو دومره زره یو ډل اغه نرسانو چې نرسانو ته دا اندازه نه لګې دا چې د الکم د چانه راوچت کړی او د جینیم د چانه راوچته کړی ده په دې کې اختلاف شو د دغې دواړو خاندانونو چې الک زما دی او جینی زما ده بل وایي چې الک زما دی او جینی ستا ده په دې کې اختلاف پیدا شو نو چې کم اسپتال کې کم نرسان وي کم ډاکټر زو په هغې کې د مصر یو چې کوم سټوډنټ وا د میډیکل هغه هم موجود وا نو هغه هم په خپل مینځ کې ډاکټر سره مشوره کو چې اوس په دې وخت کې وسه کول پکار دي اگر چې جدید آلات اوس موجود دي چې هغه معلومات کیږي چې هغه یو ځان له تفصیل دی چې دا هغه ډی این ا به چک کولی شي اوس څه هغه ته خو تفصیل پکشته دی خو لیکن هغه چې کوم ډاکټر زو هغه اسلام چې کوم مسلمان وا جینې کم ډاکټر وا هغه ته وی چې تاسو اسلام باره کې کچره داس یو کیس راشي اسلام دې باره کې څه سلوشن وایي څه حل په دې کې راوباسي ډاکټر ورته ویل چې ما ته خو فعلحال اندازه نه لګي خو زه د مصر یم زه به جامع ازهر یونیورسټي سره علماو سره رابطه وکم چې هغه څه وایي چې هغه رابطه وکا نو هغه ورته ویل چې قرآن کریم کې دا ذکر موجود دی چې لذکر حظ الانثیین الله به فرمایي چې په دنیا کې چې کله مور یا پلار وفات شي
نو د مور او د پلار نه چې کوم میراث پاتې شي دا به الگ تب ډبل ملاویږي او جینیا تب سنگل ملاویږي دارنګي چې کچر او کتل شي په خېټه کې معشوم چې کوم وزن وي د جینیا د وزن په مقدار باندې د الگ وزنم زیات وي بهرحال ډیر سیزونه دي چې قران کریم او احادیث مبارکه کې اشاره ملاوي شوی دي نو علما ورته دا ویل چې دا کم الگ جینیا پیدا شوی او میندو پته نه لګي چې دا کم مور دا د دې دواړو نپی واخلې او اغلی باټرۍ کې ټیسټ کړي چې کوم والا پاورفول وي دا به الله پاک د الک د پاره پیدا کړي ځکه چې د الک ډبل حصه وي په نسبت د جینۍ سره او د هغې چې کوم غذایت بدن له پکار دی د هغې چې کوم طریقې کار قدرت طرف نه دی هغه د جینۍ په نسبت باندې پاورفول وي د هغې والا ډبل وي نو چې کله هغې د میندو نه واغستلی شول پی واغستلی شول او هغې لیبارټری کې چیک کړل نو معلومه دا شوه چې د الک والا پی په نسبت جینۍ والا چې کم د مور نه پیدا ده د هغې پی چې دا پاورفل و د هغې په دوګ نه باندې غذایت پکې موجود و هغې نه بعد چې کله ډی ان ای اوکړی شوه هغې نه بعد هم دا ثابته شوه چې دا الک د چا دی دغه چې کوم تعلیمات د مصر نه ورته میلاو د قرآن کریم په رڼا کې همغه شان دې وشول چې چا پی په غذایت کې یو په ډبل باندې و او قرآن کریم لکه څنګه د الگ ډبل حصه خودلې ده همغه ډینۍ ټیسټ کې مو دغه شان دې رالل چې الگ اسلام چا خودلی و هغه ډینۍ ټیسټ هم وښوده چې دا د دې ښځې نه دا الگ پیدا شوی دی دې ښځې نه دغه جینۍ پیدا شوی ده بهرحال که چېرې دغسې مونږ دا خو مونږ صرف اورو خو چې کمو خلکو دا تحقیقات کړي دي کم خلق مخلوق خدا کے او دزمک او دسمانوں کے غور و فکر کی او په نتیجہ کی خالق او مالک وجود او تسلیم کی او معرفت نصیب شی یاد ساتے دوستانو په دې بارک کی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو قول بدرته وایما او عرض بکم او هغه عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمائی چې اللہ پاک په مخلوق کے غور و فکر کول دا یو 15-20 منٹ پارا انسان کی نی او دا اللہ پاک پا مخلوق غور و فکر ہو کی و نتیجتاً اللہ پاک تو رسی گی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دغ دغ لگ غور و فکر دا 60 سالہ عبادت نہ افضل دے 60 سالہ عبادت یو کسو کی و بلکس او اللہ پاک پا مخلوق غور و فکر دا اللہ پاک معرفت تا پارا ہو کی دا غور و فکر دا 60 سالہ عبادت نہ افضل دی دوستانو زکا ربی ذوالجلال ارشاد فرمائی او بیا دریم نمبر چې عقل مند خلق اغه دی چې هغه د خپل بخنې د پاره دعاګانې کوي او دارنګې د خدای پاک مخلوق کې د غور او د فکر نه بعد په دې نتیجه باندې رسیو په دې باندې ژوند تیری چې دا کل کائنات چې دی د دې خالق او مالک چې دا ربی ذوالجلال دی دغه خلقو ته ربی ذوالجلال عقل مند خلق وی زکا ربی ذوالجلال قرآن کریم کے سورۃ آل عمران پارہ نمبر 4 آیت نمبر 191 کے ارشاد فرمائی الذین عقل مند خلق اغا دی یذکرون اللہ چدا اللہ پاک یاد کئی ذکر کئی قیامن پا ولاڑ باندے و قعودن پا ناست باندے و علا جنوبهم او پخپلو شا سیڈونو باندے یعنی پا ملاست باندے و یتفکرون او غور و فکر کئی عقل مند خلق فی خلق السماوات والارض دا اسمانون و پزمک پا پیدائش کے غور و فکر کئی او نتیجتن خالق ترسیگی ربنا او دوی داوائی چے رب زمونگا ما خلقت هذا باطلا دا کل کائنات تا باطلا او عبسا بفیدی نه دی پیدا کړي سبحانك پاکی دستا رب ذل جلاله د هر عیب نه وقفقنا نو موږ ساتي عذاب النار اور د جهنم نه رب ذل جلال خالق کائنات زموږ استاسو معرفت خداوندی رضا الہی نصیب فرمایو کم خلقو دعاګانو التجا کړي دا رب ذل جلال خالق کائنات زمونږ د ټولو جایز مرادونه پوره فرمایي و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.